बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम dear student. I am Bilal with Bilal Academy. सर dear student का क्लास फर्स्ट chemistry शुरू करी चैप्टर नंबर 1 स्टोइशियोमेट्री. स्टोइशियोमेट्री इंतहाई आसान टॉपिक है. राजू स्टोइशियोमेट्री डिफिनीशन ला इससे मुश्किल बिगिनिस्टी. dear student स्टोइशियोमेट्री हम सर पर दो ग्रीक वर्ड्स बांधे मुश्तमिल है. फर्स्ट वर्ड हम सर दे स्टोइशियो. स्टोइशियो मतलब दे एलिमेंट. सेकंड वर्ड हम सर दे मेट्री. मेट्री मतलब दे मेजरमेंट. नोम तो नोम न ज़ाहिर दा چې स्टोइशियोमेट्री हम सर कम टॉपिक ته نو پدې کومه د एलिमेंट मेजरमेंट کو مخکې را روان دي راځو ډیفینیشن لا. ٹھیک شو. definition لري سره it is the branch of chemistry. stoichiometry هم سره کوم دا د chemistry یو branch دی which deals دام ته وای explanation کوي د سو باره کې quantitative relationship between reactants and product. د reactant او د product په مینس کې چې کوم quantitative relationship دی دام ته داغه explanation کوي یعنی کې څومره quantity څومره مقدار چې هم سره د reactants راځي نو دومره quantity مقدار به هم سره د product هم راځي ځکه چې دوانه ولته په ریلیشنشپ کې. ٹھیک شو. فار ایگزامپل به زه واخلم د کاربن ډای اکساید به واخلم کاربن پلس اکسیجن. ډیر سټوډنټ کاربن پلس اکسیجن دا زموږ سره په دې ټایم کې ریاکټنس دي. ٹھیک شو. دا چې کله ریاکشن وکړي کاربن پلس اکسیجن چې کله ریاکشن وکړي نو پروډکټ موږ له کاربن ډای اکساید راځي. ٹھیک شو. خو اوس ګورو چې څونه کوانټیټي د ریاکټنټ ده نو دونه کوانټیټي هم سره د پروډکټ راځي که نه راځي. ټیک شو. ها نو د کاربن اټامک ماس زموږ سره دی پیریوډیک ټیبل کې 12 پلس اکسیجن. اکسیجن اټامک ماس زموږ سره دی 16 او دلته کې زموږ سره دوه اکسیجن نو 16 2 ځا 32 نو دا دوه چې موږ 8 کو پلس کو نو دا به زموږ سره راشي 44 ګرام به سره ولګو ماس کې په ماس مې اغستې دي. ٹھیک شو. ها نو زه ګورم چې 44 ګرام موږ ریاکټنټ نه کړل نو 44 ګرام به زموږ سره د پروډکټ کوانټیټي راځي که نه راځي. نو بالکل 44 ګرام زموږ سره د پروډکټس کوانټیټي هم راځي. ټیک شو. دا به تاسو راوباسئ کاربن اټامک ماس او د اکسیجن نو هغه به زموږ سره 44 ګرام به زموږ سره کوانټیټي د پروډکټس راشي. ټیک شو. بله خبره موږ ته څه کوي in a balanced chemical equation is called stoichiometry. او مونږ به ګورو چې دا زموږ سره کیمیکل اکویشنز دي که نه دي ریاکټنټ او پروډکټ. ټیک شو. نو د کاربن ډای اکساید ما فار ایگزامپل اغستی نو زه ګورم چې دا زموږ سره کیمیکل اکویشنز دي که نه دي. ټیک شو. ها نو یو کاربن زموږ سره په ریاکټنټ کې دی او 1 کاربن زموږ سره په پروډکټ کې دی. 2 اکسیجن زموږ سره په ریاکټنټس کې دي او 2 اکسیجن زموږ سره په پروډکټ کې دي. نو بالکل دا زموږ سره کیمیکل اکویشن دی. ټیک شو. نو دا و زموږ سره سټویشیومټري د دې 3 کنډیشن پاتې شو. په نیکسټ لیکچر کې کوم زموږ سره لیکچر وګدیږي. اجازه راکړئ. والسلام.